راشي ملګرو دا وګوري خد دا پښتانه دي او د یوسو پین پالور زو د پاره د یوسو ډالرو د پاره د دې د ذهنونو دومره الټه شوی دي چې دا د سپو غونتي حرکتونه کوي ته به شي ته انسانان دی او کسپی دي په خوله کې چپلې نیول دي لږ غلط قسم حرکتونه کوي چې ته به حیران چې چیرې د مسلمانان دي انسانان دي کسپی دي او دا پښتانه دي او دا راغلي داسې قسم حرکتونه کوي د یوسو پین پالور زو د پاره د یوسو ډالرو د پاره نو یاره مهرباني وکړئ داسې قسم خلک بالکل مه سپورټ کوئ چې دوی پښتانه بیا هم داسې قسم خلکو ته ناست وي او داسې قسم خلکو ته ډبل ټیپ کوو داسې قسم خلکو ته کوین زور ولو نو مهرباني وکړئ چې داسې قسم خلکو نه بالکل ځان وساتئ دا خو انسانان نه دي بالکل دا سپي دي ځکه دي ته به سپي ځکه ویم چې دا کم حرکتونه کوي نو دا بالکل د سپو حرکتونه دي چېره په خوله کې چپړه نیولې او نور قسم خپلې کپړې شلولې او داسې قسم حرکتونه کوي چې یاره بالکل دا د سپو حرکتونه دي نو دا ویډیو تاسو وګورئ دا یو مشر بابا دی یو بل یو باوړا دی یو بغیرته دی ځکه چې داسې حرکتونه خو انسانان نه کوي او پښتانه دي او دوی چې دا کم حرکتونه شروع کړي نو دا بالکل د سپو حرکتونه دي دا ویډیو تاسو وګورئ په خوله کې چپړه نیسي دا د نن سبا پښتانه او د نن سبا حالات دور دی د یو سو پین پالورزو دپاره د یو سو کوینزو دپاره د یو سو ډالرو دپاره د هغو ځان د ځان نه سپي جوړ کړي داسې قسم پنشمنټونه کوي یاره چې دا بالکل د سپو حرکات دی بالکل د سپو برابر دي نو زما د ویډیو مقصد صرف دا دی چې داسې قسم خلک بالکل مه سپورټ کوئ داسې قسم خلک چې تاسو سپورټ کوئ نو دا سبا له بیا نورم راځي او نورم راځي نو دغه شانتې دا نورم سیوا کیږي نو مهرباني وکړئ د داسې خلکو نه ځان وساتئ چې دا بالکل سپورټ نه کړی شي نو سبا له بیا دا خپل حرکتونه چې کوم دي دا به بیا پرېږدي د ویډیو کتلو ډېره ډېره مننه او ډېره ډېره شکریه الله په امان.